سجن لك مثلا ممكن يقبل شاب شاب كذا زي كده لكن كده الديوان بدل راجي دا ديسك ده دي فرش بدل راجي ها وانا زمان بدل راجي دا بدل بدل سمرا سجن چلی کنا دا ما په ذهن کې یو کلاسیفیکیشن جوړ او ما تاسو ته څنګه هنري فورډ را یو خبر هم وکړه چې لکه دا کلاسیفیکیشن موږ ته فائدہ راکړي چې موږ دا وپېژنو په دې کې بیا دا هغه په باره کې فیصله وکړو له دې وجې د ساينس دا ټوټل سیزونه په کلاسیفیکیشن کې ډیوینګ ډیویژن او میتھس چې دی هغه موږ په سټیپ وایز کلاسیفیکیشن کړو دسې په دې کې یو باندې یو ټوټل کلاسیفیکیشن بار چوکې ته پټا کې لډایې ترازم زمونږ نن د کلاسیفیکیشن اف لیوینګ ثینګ نو نان لیوینګ ثینګ خو ته ورسته راځو خو د لیوینګ ثینګ یو څو دغه دي نور نشه راته کوی چې هغه نور نشه د دنیا کې چې دا ژوند دې سیستم ژوند دې سیستم سیستم چې هغه ساري ساري او بل د کوم ضرورت چې دی او د دې لپاره کوم څه فرق کوي فرق کوي شیراوني ګروت صحیح ده کنه مه به چې دا سوال جوابونه ما ته میلاو نشي یو صحیح ده کنه لکه زما ته وایي چې څومره تجربه ما ته نه میلاو شي سیوا د سان صحیح ده د ساده راستونه ما ته لا تاسو پر دا نور څه نه دی میلاو شي خو دا لیوینګ ثینګ مې چې کپا د خپل چارټ کې ما ته کې نه چې کړی و خصوصیات کې دا و خصوصیات چې یې ناشه لیوینګ ثینګ یا د ورځ نه یا به کې د دې پارشه دی او سوري پای کې د ټولو نه اهم او ولنه چې وی چې سایو سیزا دی په باندې او چې سایو سیزا دی هغه ابزرویشن کړه کې دې چې موږ ته پاتو دی چې دا صاحب استل باغ سنس کې نه کې کم چې موږ کې کې لکه د بوټي د صاحب استو کم احساس چې دی هغه د پنځم ګوټ کې نه شي کم اس کم لکه سایو سی وخت نو موږ یې سم صاحب دی او د دې دا کې نو د بوټي د پاره د ساده سیستم موږ د پنځم لپاره ماسک کو چې بوټي په ساده صحیح ده دا به بیا بلې خبره ده زه لازم چې ده خوراک زما په خیال کې دی چې سوبر ډیر وړو ته داسې دی چې هغه خوراک کې هغه دی کی اوس نان لیوینګ یو سیستم خوراک نه کوي نان لیوینګ یو سیستم خوراک نه کوي او دې به خوراک کوي نو کوم ورو کې کفاره سم ماته وي چې دا غیره لیوینګ ثینګ چې دا بوټه خوراک نه کوي ځکه چې دا ته خوراک هغه پروسس چې دی هغه ماته معلوم نه ده نو ځکه دا چې کومه ځای باندې نه دا یو چې کله باخره ترازم نو د دې کې دا د ګروت چې یو شیز نو یې دو نو دې به ژوند دې سي اوس ورته دا دا یو نور نشه څه څه وی مونږ لوی کو کنه نه زو باغانې لوی هر سره لوی بوټې لوی دي کنه نو زموږ سره د وسې د نامه په دې کې په جندل چې یو بوټې او یو ځناور دا ډول اسی لیوینګ صحیح ده وز دې سره نور نور په دې کې چې نور افا راکو اصل کې دا هر یو هر یو لیوینګ ثینګ دا وو اړه نه کوي خو څوک باندې مون کوی کو په څوک باندې مون نه کوی دا انشاء الله چې کله لوش بیا ډور کوی چې دا کدا راکی په دې کې یو ده دا سنسټیویټی دې ته احساس کیږي وز دا بوټو د احساس نه زمې خبر چې څوک کې خو کیږي ولا احساس ودا کی په دې چې دا یو ول ساينس دانو زته ولې ولانه موږ پاتہ بیا دې لري تر اوسه صحیح ده نو هغه تایم بیس هغه هم یو تجربه ده سیکریټ تر احساس ته پاره او بلکې دا تجربه تاسو په خپل باندې کې کم فصل ته چي مالک نه ښکارا کیږي چې ته خاله ده دا ګارانټي ده ست کم فصل چې مالک ته پوس نه کې ده چې ته ده خپل فصل چاته نه شي یو هغه مالک لار چې دا غل ځرګشنو کې چیرته کې واخه دی یو شعر بل شعر اته کې خو کدا صحیح روان کنا نو دا هغه په نسبت کم چې څوک چې تماشه کې درته دی مخه مخه پاره صحیح ده د دې نه د دې احساس نو سایټیفیک دی دا پر مثبته چې د دې احساس څنګه کې خبره نو جره کې کدا غیر د ټول نه اهم هغه دا چوي موي ولا ګډې چې ده هغه په تقریبا د دې سوال کې ډېر شو خپل وکړي الله چې لاس ورې نه غلان غټون کې بل دا هغه حرکت هم یو پروپ ته جګړه ختم کولای شي ګټه حرکت کولای شي اوس په نام د دې د لچې چې د بل ځای نه فزې کې خدای ته حرکت ګروت هم ده نو مخکې کچو دا وز وخت شو پټه څنګه دی جوړ شو دا اکثر دا دا اکسټریکشن چې ده د دنا پازل مواد چې دی خارجي
دنه خدا په ډیر شو نن دې تینګس کې دا شي کیږي چې ځینی مواد خارجي خو هغه دا هغه حصے اکر سيزونه چې دا هغه حصے هغه خارجي لکه مثلا موږ دا پرې دغه کې وایو کنه چې دا د کوم شي نه چې رڼا خارجي کې دا هغه مس ماس بیا کمیږي نو هغه دا هغه حصہ ختميږي خو دا اسپیکشن چې دا د دې حصے نه فازي دي دنه دا د دې حصہ نه کله چې دغه د دې حصے نه د بیا ډیټ د دې ختميږي لکه مثلا د چانې د بیا سره کنه خو دا خو کم فازین مواد چې دی د خارجي دا وبس چې نه نو په دې کې ورنه نه بریدینګ سا مثلا د دې په دا په کومه چې د دې په ریسانس کې نه دی شي ریسپایریشن هغه په دا نه کوي بل څه غره نیوټریشن خوراک کې مومنت حرکت کې فازین مواد خارجي ګروت کې ریپروډکشن وسره د بچو دا چې نه هڅه ته په دې ځای مو هغه چې هر سره دا نه وایي بچی راوي نو بوتي سم بچی راوي نو بوتي هم بچی راوي د توخم په ذریعہ باندې هغه نور بچی پیدا کوي د توخم کم بوتي چې د توخم په ذریعہ نه نړۍ زیږي دا خپل بچی زما جوړي او په دې تر هغه باندې دا مو زم سره د دې د دې ټاپ کې درځي نو دوه شکل تک د ریپیټ کې چیرې دا مو وسسه په چې په جوړ دې سيزونه کوي Много съм взел да видя цяла и да не му изглежда за един да направя в този момент, че така пъде да се грешно да се бази нова така да живе това пъде е продъкшен, но тъй сенситивите на съсията. На съсията пъде. Сейда, а тъй като да, за ми са да се зуно. Осма, саба, мура ли шарит шанда? Мура ли шарит шанда, саба? خپل چار چاپیر د پیزا دغه سيزونه موږ ته د نمونه ولیکي ان شاء الله چې هغه دې ویني